Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نو نیو چینل دے پار ہوتا اس تو ابھی لیچ کینوا تا بلار چھ کینوا کی بدلتا ہونی کئی چھ انٹرو یوٹیوب صحیح جدا تا سو کلک کو نتا تا بو پسوں انٹرو ٹیمپلیٹ رش صحیح بے دی کہ مصر مختلف انٹرو دی ایک تے خپل خوخی پسو روالہ بے خاص کر نیوز دے پار چھ کم نیوز دے پار استعمال لی خاص کر دا نیوز چینل چھ کم دی سوشل میڈیا باندے نو اے دے پار ہم دسی خاص ٹیمپلیٹ وینو مزہ ہوں کئی اور ویڈیو پہ ڈیر مزے دار سی دس رکھتا سو ہوتا ہے شارٹ کٹ دتا ہے وہ ٹیمپلیٹ تھا ہم یوز کرے ہوں انٹرو دی نوزا پروجیکٹ باندھے غلط کلک ہوں نما ہوتی دا ویڈیو دا ٹیمپلیٹ کو کھڑے ہو نہ تھا سو ہو رہے یہ کہتا سو چینجنگ کولے شی بریکنگ نیوز پسے فریش نیوز لکھ لے چاہیے یا نور سے سم تھنگ سے سلیکل واڑے تو لکھ لیں 2022 صحیح نا تو لکھ چاہیے کوالٹی رپورٹس یور ٹائٹل دے بارا دا وہ دادے کہ دا ویڈیو تو چینج کولے شی نو بس یہ ویڈیو تو اپلوڈ کا چاہ رہے وہ ویڈیو صحیح نا نما سر دلتے وہ شارٹ ویڈیو ہے دا ہمارا اپلوڈ کا صحیح نا ان دا گورا دا نیوز پوچھے نا دا خشانتی تاسو دا خشانتی بس ٹیمپلیٹ جوڑو لیشی نیوز او اخبار ویڈیو پی اپلوڈ کولے شی صحیح نا او بلا مزید خبر ہے جلتا وہ آڈیو مانے کلک کی جلتا وہ سرچ کلک کی جی بریکنگ نیوز مون سر وہ میوزک راشی مختلف دا دے جدید پارا مون نیوز ہم دخل سائی شو ملګرو تاسو ګورئ دې سره ما دا نیوز هغه میوزیک کوم تم ایډ کړل تاسو دلته نه هلته په دې نیوز باندې کلک کړئ نو که والیوم لږ تیز وي نو کمولی شئ او کولی شئ صحیح ده نو تاسو کتی شئ تاسو ګوره دا نیوز بریکنګ نیوز دی بیا هم چاته څه مسله وي نو تاسو رابطه کولی شئ او نن دپاره دا ویډیو کافي ده الله حافظ